بسم الله الرحمن الرحيم. جنازينات نويت أن أودي لله تعالى أربع تكبيرات الصلاة الجنازة الثناء لله تعالى والصلاة للرسول والدعاء لهذا الميت. اقتديت بهذا الإمام متوجها بهذه الكعبة الشريفة. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذخيرنا الدواء كان نقالي وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. لما اليوم شمدها اللهم اجعله لنا فردا واجعله لنا أجرا وذخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا. لما اليوم شمدها اللهم اجعلها لنا اللهم اجعلها لنا اللهم اجعلها لنا فردا واجعلها لنا أجرا وذخرا واجعلها لنا شافية ومشفعا. مخکې والکه که چاته ګوره د آیات ساته د دې جنازې د مونځ کې د نیت ویل لازم نه دي ښه یو که چاته جنازې نیت یاد نه و او جنازه د کوله او نو بس جنازه کولی چې خالي دا الله اکبر نه دي دا تکبیرونه چې دي دا پکې فرض دي صحیح شو دا به وایي او به چې دی پکې ویلې که دعاګانې پکې هم نه ویلې خالي دا الله اکبر الله اکبر څلور ځلې غوږونو له ګوتې یوړې دی وکړل بس جنازه څه شوه وشوه ښه دا دعاګانې شوې او بل په خولې باندې دا نیت ویله دا لازم نه دي ښه صحیح شو مخکې ځه بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم ویلې قال النبي صلى الله عليه وسلم لكل شيء عالم وعالم الإيمان صلاة. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائے دی هر شيء تبارے و نفع ایمان نہ قبول دے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. اسلام ارکان پنځه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائے دی اسلام کو جاتا پنځه شی باندې اول د ځای گواہی ورکړ الله تعالی سوای ورله پنځه اور محمد صلی الله علیه وسلم باندې رسول الله دې پوښتنه دریم زکات ورکړ څلورم حج کول پنځه باندې چې پوښتنه ولیا باندې د اسلام ته بڑا ستونه دا پنځه شی د اسلام د غړي ستې چې د اسلام نه بڑا درجه کا بڑا ذاتی دے یہ پنځه شی د اسلام غړي درجه څخه متعال داسي دے सबसे पहले हर चक को खुदा और रसूल पर ईमान लाना जरूरी पड़ते टोल अवल पर विचार में अल्लाह और रसूल पर ईमान लाना जरूरी ऊपर है बिना ईमान कोई इबादत कबूल नहीं तुम्हें हर जमाने में चाहे इबादत अपना कबूल की ईमान का मतलब यह है कि दिल से इस्लाम का कलमा पढ़ो ईमान मतलब दिल है जो सुनना इस्लाम को जिम्मेवारी और दिल से इन तमाम बातों को माने जो कुरान और हदीस से साबित है सुना टूल या खबर मिले जो कुरान और हदीस से साबित है और ईमान मुफस्सल आमन तो मा ईमान रौला बिल्लाह अल्लाह बंदी कमा وملائكة أبو ملائكة بندي وكتب أبو كتاب بندي ورسول أبو رسولان بندي واليوم الآخر والقيامة والقدر خيري قدر دي والقدر خيري قدر دي والقدر خيري قدر دي والشر بدر دي من الله تعالى قال لا ترفض والبحث بعد الموت والبعث بعد الموت والبحث بعد الموت كما نبت عند الحق دي ما الله بندي كمالك سنجي وبأسمائه وصفاته عنه كل صفات نسره وصفاته عنه کمالک څنګه چې هو کمالک څنګه چې هو باسمائه هغه په خپل نومونو او صفاتين سره ها وصفات وقبلت قبول كما هو باسمائه کمالک څنګه چې